چغی پلالی پسی خوبونو کی وهم داش پیلای باید پجگو غرونو کی وهم تا خوصه سیگرٹ او روپای نه ایلم او روکا تا خوصه سیگرٹ او روپای نه ایلم او روکا تا پسی هم گوتی پجیبونو کی وهم زار دل نامیشم حسین پکی رازی زار دل نامیشم حسین پکی رازی زان در پس ٹول ما تمنو کی وہم خدای زما گمان کی پ پورا معنی موجود دے ز بند لامبو پ سرابون کی وہم خدای چ زمنگ دے وصال شپ پ جنت کی وی دل تھ چ زمان شوا گا پ جنت کی وی خدای دا تو سری خور بد سر تو رکڑی دا خدای دی دی پیو لے بیٹھا پ جنت کی وی خدایا زمون خلق ورته دلته محبت وای خدایا داسې خولي حادثه به په جنت کې وي خدایا چې جنگونه چا پای دی د پاره کړی دی خدایا نا په مخ ټاپه به په جنت کې وي خدایا د ساکی د لاس شراب چې دی حرام په مون خدایا د ګل مخو می کده به په جنت کې وي خدایا په غریب سړی خو تیر شو تو دی سړی خدایا د غریب سړی روجه به په جنت کې وي ځکه د شپې دروازه نه بندوم ته به راځې دروازه نه بندو ما به پخوا د ځان وجلې وي خو زه د توبې دروازه نه بندو ها سړی به له روزګار راځي د میکه دې دروازه نه بندو او زه تر ځانه ستا په تمه ناست یم زه تر هغې دروازه نه بندو او زه یې د کلپ نه ستا احساس اخلمه پوکړم ډیوي دروازه نه بندو او نن د یاران د ساګر خواله راځي نن د حجرې دروازه نه بندو ماتم چې په لرګي کوي نو څنګه به کوي مرغۍ که خودکشي کوي نو څنګه به کوي د سترګو سمندر کې که خطره د ډوبېدو وي سړی که واپسي کوي نو څنګه به کوي د ټول عمر یارۍ لزا وعدې به سړی وکړي که څوک یې عرضي کوي نو څنګه به کوي دا ستا له خوا نه یار زما په لور راغلي کاڼي خاطر که د تندي کوي نو څنګه به کوي د حسن په هر ناستې تا له ښایي چې ته وکړي درمان کبھی نگی کبھی نو سنگ نہ کبھی ماتم چھ پلر کی کبھی نو سنگ نہ کبھی مرغائی خودکشی کبھی نو سنگ نہ کبھی خنہ کبھی چھ ما سر دی روان دا دغی دنیا دا محبت بسر ودان دا دغی زڑا خکتا فورتا مکا و زمان بشی تخا خبر میں دا خدای سر روان دا دغی دا سپین مختب نکڑی دا لٹی ٹی او سر زمان دا محبت جذبل آزوان دا دغی حق حیرانه به یو دواړه پختر کې سړی چاله ورکړي غاړه پختر کې زما مور د خپل عادت نه مجبور و دروازې ته وی لاړه پختر کې مسافر دا واده را سره وکړ نه به جاړه مما جاړه پختر کې که حال د زړګي چاته سړی وای ملګری زما شاړه پختر کې اخترونه خو له خلکو وي درمانه پښتانه خو جاړي واڑ پختر کے